تکلن اسحاق د هستی مینی ولسوالۍ د پاکین سیند اوسیدونکی دی چې تیره ورځ یې دوه ورونه د وسله والو مخالفینو د ځای پر ځای شوي مین په چاودنه کې شهیدان شول او نوموړي ته د ورونو کونډې وریندارګانې کونډمور دوه یتیمې معصومې خویندې او د یو ورور دوه معصوم اولادونه پاتې شول. د چا په زړه کې ارمانونه فصل خو پرات وي، د چا قسمت کې راحتونه بدلو پرات وي، د چا په زړه کې ارمانونه فصل خو پرات وي، قسمت کې راحتونه بدلو پرات وي. کار وزیر او د نگرهار والی محمد ګلاب منګل د پیخي له خبرې دو ورسته درديږي د غم د پلي کورنۍ ناخوانه سرپرست د نږدې خپلوانو سره خپل کاري ځای ته راواړي او د تکلن اسحاق څخه پوښتي چې د دې ستر غم په څپېړه څنګه ووهل شو. پزلا بیچ تیری گی کو اسحاق کس کبھی وای دشدو وای ورونو و پنورلا سوزکی موٹر پری وکشت لا هم د سوزکی د قرض پورا وڑی دی د کور لپاری د زیاتی گٹی تم درلو دا سوزکی دول موٹر کی د وادتو کی رالیگ دول چی د انسانیت دخمنانو للوری ور باندی زی پرزی شوی من وچاو دی دا او د کور نی هیلی خړ پړ گردو وهلی صغیر او ناچاره دا ګلالۍ ماشوم وایي تیر کال یې د داعش په وحشتونو کې پلار شهید او مور کونډه پاتې شوه، اوس یې دوه غبرګرونه شهیدان شول. د معصوم اسحاق په وینا کونډه مور دوه کوچنۍ خویندې د دوه ورونو کونډې مېرمنې چې یوه یې دوه اولادونه لري او یوه یې لا هم اولادونه نه لري ورته پاتې او دا یې د سرپرستۍ مسؤلیت لري. سلاکار وزیر او د نگرهار والی محمد ګلاب منګل چې د حج اوقاف رئیس مولوی عبدالظاهر حقاری او د ولایتي شورا غړي حاجي اسرار الله مراد هم ورسره شتون درلود، د معصوم دردېدلې بې وزله او بدنصیبه معصوم دردېدلې خبرې په درد سره واورېدې. دا زما دوه مورونو او یو مورارو او یو بل کلیوال مرا دا سامان ورونه تعالی مشرم او دوار وار وار او پلان دې نه پلان وایې قسمت په تیرو کې بدر شو پرات دې د چا قسمت کې راحت نه بدلو پرات دې د چا پسل کې نرم شي چې نرم شي نرم شي نو تاسو ته نه پاتې د کور د غته مشرم ته مکتوب وایې چا سره شاګرد دی په دکان کې څومره تنخواه ورکوي؟ جمعه درې. جمعه درې سمه. او څه ده تا ته د ورځې درې سمه درکوم هره ورځ؟ او مکتب کې دې شامل کړم. دا مکتب وایي؟ نگرهار والی د یاد ماشوم سره راغلو مشرانو ته وویل چې د ماشوم د روزنې لپاره په کور کې مشوره ورکړي، هر ډول پریکړې چې وکړه دوی به ورسره همکاري وکړي تر څو یې هم پالنه او د ماشوم روزنه ترسره شي. که دوی غواړي جلال آباد ته کډه کوي، په جلال آباد کې به دلته په خصوصي مکتب کې یا په دولتي مکتب کې به دوی شمولیت کوو. دا به زما مسؤلیت وي. دا ته به د ښوونځی او د تعلیم او د تحصیل ټول شرایط
لکه د خپل اولاد غوندې برابرول او دې تر څنګ به د دې کورنۍ دپاره چون بل داسې یو څوک چې دې کور ته نفقه راوړي او د دې کور ساتنه وکړي نشته. زه به د دې کورنۍ د یوه معنوي پلار یا د یوه معنوي ورور په حیث به دا خپل مسؤلیت وبلم چې د دوی دپاره د ژوند د اړتیاوو پوره کولو کې تر کومه حده پورې چې ما سره امکانات وي او زه وکولی شم دا کورنۍ ساتنه به زما مسؤلیت وي. خدای به یې ساتي او انشاءالله زه به یې ساتم. نګرهار والی محمد ګلاب منګل سربیره پر دې چې د یاد ماشوم سره یې د خوراکي بیلابیلو توکو او نغدي مرسته ترسره کړه. د کار او ټولنیزو چارو شهیدانو معلولینو او د پیښو پر وړاندې د چمتووالي ادارې رئیسانو ته سپارښتنه وکړه تر څو د یاد ماشوم په روزنه او کورنۍ په پالنه کې ورسره قانوني او اوږدمهاله مرستې برابرې کړي. د کار او ټولنیزو چارو رئیس عبدالحکیم شیرزاد ژمنه وکړه چې ماشوم به په روزنتون کې شامل کړي، عصري او فني زده کړې به ورکړي او همداراز کورنیو سره به یې د بیړنیو او اوږدمهالو مرستو په موخه کار وکړي. په همدې حل کې پیښو پر وړاندې د چمتووالي ادارې رئیس استاد عبدالبصیر سباون هم ژمنه وکړه چې د یاد غم ځپلي ماشوم سره به په هره میاشت کې د شپږ قلمه خوراکي توکو مرسته ترسره کړي. ګرهار والی محمد ګلاب منګل د خپل عاطفي لمخې یاد ماشوم سره یو ځای غرمنۍ تر سره او پر هغه د شفقت لاسونه را وکتل.